روزه زه غواړم چې تا سره اوسم، خو د باران په قضیه کې نه پوهېږم څه وکم. دا خبره پرېږده نو قاسمه، په دې خبرو پسې مه ګرځه او هغه سیډي راته راوړه، پوه شوې؟ دا عایشه او ازلام غږونه مې واورېدل چې سره جنګ پسې مه ګرځه. د کاکا ښځې ټولې د ازلام لیونتوب دی. نو زما ورور جانه تم کار کوي؟ څومره بد بوی ډېر بد بوی کیسه څنګه وکم؟ له دې بویه به ناروغه شم. ایا دا داسې ما وایه په خدای؟ انا زه فکر کوم چې خوامی کرسی فرهاده پاتې ګنو. ولې د ټاپ کوکونه به دې خلاص شي؟ ته ناروغه یې. زه ښه یم. هله نو هله دلته زه رئیس یم. سمه ده آغلې رئیس. فرهاده یو ځل هغوی ته وګوره. په خدایه دا زه حیران کړم، ما فکر کاوه کومه پلمه به جوړه کړي. خو هو ډېره بدله شوې ده، فکر کوم چې وروسته له دې به ورو ورو عادت وکړي. فرهده څه شوي دي؟ ما غوښتل چې د ادا له ملګري سره لیدنه وکړم. هو ډېر ځان خوښ و. سبا د شپې ډوډۍ لپاره یې غواړم، خوښه دې ده؟ هو سمه ده. ښه نو سمه ده، زم او دا زیره عادت ورکم. سمه ده، زم چې د خوړلو لپاره یو څه راوړم. سمه ده، په ځان دې پام کوه. خانو څنګه یې بچیانو؟ په خدای مورې اوس نو راته هېڅ توپیر نه کوي. نه غواړم چې د دې خبوی په اړه کوم څه ووایم. ادا خپل ملګری د سبا د شپې ډوډۍ لپاره راوغواړه. فرهاد کاکا سره مې د خبرې وکړې. یعنې څه په رښتیا هغه راوغواړم مورې؟ سمه ده، پورې زه ورته زنګ وهم. هله نه هله، شوخي مه کوئ، دوام ورکوي. اورورا خیرت خدای؟ اصلا خیرت زویا است شفی ولی خوشی نه لکه چنارین خورد سر په قهر شفی. نارین زما خبر ومنل اصلا هغه ومنل خود څنګه داسې خلای وسید شو اورورا سوا کوم نو سردار غواړی اٹھنو کوم باید اٹھنو کی اورورا ا دتا ګورا کماندان اوس اخر یې نو ومنل ها آفرین خوشاله اوسه اورورا اسما دنو هغه ما نه لیدا تو ولې داسې خفایې؟ سردار دې زینو خبرو په اړه فکر کوم. دا شناری نو من الله خوشاله نشوم، یعنی په دې خبره خوشاله شوم. از زین خبرې زما دې خوشالي مخنیوي کوي. الکه څنګه خبرې؟ دې مراد دې مړینې په اړه فکر کوم. زوبرک بله انت چمتو یې؟ هو زه چمتو یم. استه شپې خیرت خدای؟ هو خیرت دی، یعنی سبا شپه مور مې د شپې ډوډۍ لپاره غوښتې. څه؟ سمه ده زه درځم. خو څو بجې؟ سبا غوندم ځان سره څه دروړم. ها ګوره مخانده زنه سبا غوندم. ها او سبا ده، اوس نو باید اړیکه پرې کوم، سبا به سره وګورو. بله ادا ودرېږه. بله ادا. آبه سر شوي زویا اوروره.
د ادمور زه د شپې ډوډۍ ته میلمه کړی یم. یوازې همدا کمو سرداره. قاسم نظر کول ته راشه. ته چیرته وې؟ ولې فابریکه کې نه وې؟ یو چې کوچې باید سبا هغه ترلاسه کړو. تا خپله راته ویلي وو چې نه باید هغه هېر کړو. آنو د هغه لپاره هلته تللی و. خیرت خدای خان صاحب، دا چې خیر دی او که شرطی باید راته ووایې. څه شوي دي؟ کولی شي راته بچې زما د ټلیفون ورکولو موضوع څه ده؟ ته کوم څه له مانه پټوې؟ خبرې وکړه قاسم. نه کوم څه نه پټوم. خانو چې داسې ده، د قومندان اوس دفتر ته بلې تللی دی. ولې ماته جنجال جوړوې؟ ستا لپاره هلته تللی وو قاسم. ما له دې نه ډېر مه په غوسه کب. هر څه چې غواړې راته ښکاره ښکاره یې ووایه. هغه ورځ اوس تاسو د مراد د وژنې په تور سره لاندې نیولي وئ. هو همداسې ده. رښتیا وروسته له دې چې تاسو خپل اظهارات ورکړل که نه خان صاحب، زه دفتر ته ننه شوم. ویل مې که تاسو په وړاندې کوم ثبوت وي هغه به واخلم او هلته به یې خان صاحب ته ورسوم. خانو کوم سبا؟ نه هغه ځای مې کوته بیا قومندان اوس راغی، ورته ومې ویل چې دلته موبایل پاتې ده. آفرین قاسم. خو بل ځلې دا چې له مانه د اجازه نه وي اخیستې کوم کار به نه کې پوه شوې؟ هر څه چې تاسو امر کوئ. د برو ورینداری موضوع په اړه مې خپل باور له لاسه ورکړو. نو ما وویل چې بیا ستا باور ترلاسه کړم. ما وبخئ. صبر وکړه ښاغلی قاسم. فکر کوې چې زه نه پوهېږم چې ته غواړې ما سره څه وکړې؟ ډېر ژر به له دې ټولو کارونه خبر شم. وایي مورې، زه خو خپل لاسونه هم نشم وچېته ولی. که چا شکایت وکړه ډوډۍ نه ورکوم. شکر خدایه خواړه راغلل. خواړه رانغلل؟ فرهاد ورور راغی. وینم چې خواړه دې رات مبالات کړي او زه مورته په تمه یم. سلام خانو، پیل کوی؟ زه ډېره وږې شوې. زه ډېره اوباسه وګورم چې نور څه دي. ښه شو چې وخت راغلم، که نه نو خدای پوهېږي څه به مو کول. زما د ګل په شان لمسی. ماښام په خیر. ماښام په خیر انجونو، هله نو راشئ. نه مورې نه کینو، خپلې کوټې ته ځو. روزګاره زویه راځه چې ځو. توبه لورې راشئ کینئ. مورې لکه چې خواړه یې زړه ته نه کېږي، ولې دومره ټینګار کوې؟ زه تاسو ته څه ووایم؟ ها هر څومره چې جنګ وکړئ، هر څومره چې له یو بل سره خفه شئ، بیا هم باید د همدې میز تر شاره ټول شئ. ټول مو په یو میز باندې. خانو مورې، هم ماته زما د ورور قاتل بای، هم ما سره یو ځای ډوډۍ خوري. غلی شه کیندله، په ستوني کې د بند پاتې شه. دارو موشه. ای برو انجونو، ما ویل چې راشئ کینئ، زر کوئ. نارین څه خبره ده مورې؟ اوس نه د دوی مزدوري هم څه باید وکړم؟ او نارین، نن شپه ته د دوی خدمت وکړه او د دې وخت به مو رسېږي چې دوی به ستا خدمت وکړي. که تاسې یو بل ووژنئ نو بیا موږ یوه کورنۍ یو، دې خبره ته هم په مغزو کې ځای ورکوئ. نه خو داسې یوه کورنۍ ده. ادا سمه ده مایا. اسلام پاسېږه، دوه درې قابونه ته وایشه، ځکه چې د ښاغلي مېرمن باید داسې ارامه کینئ. څه ووایم نو نارین؟ کله چې امنه خور وي نو زه په دې اړه فکر هم نه کوم ګرانې. زه یې نه کوم، ته په خپله دا کار وکړه او زیار وباسه. زه هم غواړم چې همدا خبره درته ووایم، لږ زحمت خو وباسه کنه. یوه ورځ امنه بېوزله ناروغه شوه، ګورئ چې څنګه د یو بل په ځان باندې نښتې یې. ها که یوه ورځ کار وکړئ نو قیامت به جوړ شي. بس نو غلي شئ. اوس نو معلومه شوه چې څوک کار کوي او څوک یې نه کوي.
نو پایلې کاسه ما اماله کې تدې رستري شفي اخان صاحب ته ویل چې خایم خو زما خبره ونه وريده اړین نه ده خوري داسې ما وای کنه اجي پاسه ملکی سره مرسته وکړه سما ده خوري چې باید خوري لسه نه دې ما پاسې ګزې درته په پتنوس کې راوړم سما ده ښه سما ده ای برو رازا آرام اوسه امني رختیا ډیره دی پاندې خنوم خای خایم اکی دې شي د کور د کار لپاره وی یا واز لک ساړی می شي وو خو کدا سه دوام پیدا کی باید ډاکټر ته لاړ شي نه لکه خاصه ویم سبا سهار پورې بیخی خکېګم ایس اندخ نه مکوا خانو نه غواړم چې سر دې په درد کم که کوم څه دې غوښتل بیا ماته وای من نه برو کوم څه درد نه لرم اوس به ویدا شم سمه ده بیا دې شفا وي ژوند دی وسی ادا زب سو وکم ها زمون کور ته راځي او خاړو خوري ټوله هم دومره دي لک پاتله ور خدای مرشم رښتیا زم ډیره ور خدای نه په هکم چې خور اورور او مور بده ما خوخ کیو کنه زم چې خوخ شوی نو دا غویم خوخیږي کله شي چې لګاره مشه زکه چې زما روح هم خراب شي سماده سماده ادا غواړم چې یو صدر ته ووایم کبه ده خبره نه بیا اړین نه ده چې وی وای ما پرون شپه یو لیوان توب وکړه اچھا دې وکړه اخو وروسته لاغه په هی مانه شوم او بای اچھا دې وکړه زه ما قصر داره ته سوم رقم اقلی په خدای په دې کارونو سره دې اته مصیبت جوړوي تلی ونه په خدای خوښ نه وی ما ویل چې خوشاله دي کوم اخو نه صاحب مې فکر وکړ چې اته مصیبت جوړ نشي بیا بیرته لاړم هغه مې واخیست آلته څوک دی ډېر ښه کار دی وکړه کنه نو خغله باران زه درته خېجاولم او له منځه وړم اغه نو بیا ورسته خبرې کبو د اوس لپاره خدای پامن شپه په خیر اسماده شپه دې په خیر امایا هله کوم خواشه نیکه ارزښت نه لري زه خایم با بار وکړه وای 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 ډېر ډېر حیران کړم ډېر ترور لوري اپلا سوده برکه دارو مشوروره ژوند دی اوس لوري دارو مشامور جانې وزلم چیرته ده رښتیا ورسته د شپې ډوډۍ خوړل نه یوه شی بم د خپل کوټې نه نظر وتی ډېر ښه شوه نه غواړم چې سره وګورم زویا ګنالری بدد موره نو ما څه کړی دی چې دا سره ته وایې ها څومره مې ناره وکړې چې امنه ناروغه شوې که یو ځل کوټې ته لاړ شي او د ناروغي پوښتنه یې وکړي چې څنګه ده زویا د ته ډېره ستونزمنه ده آرام اوسه موره وزم ما ویل چې زم موره نه پرېږده چې په پوره اشتیا یوه قهوه مسکم اصلا هم ستا اشتیا هېڅ کله هم نه کمېږي کنداله اوف مور جانې اوف موره بله؟ او زما انن یو بعد احساس پیدا کړي ولی نارین رښتیا زه پوه نه شوم چې زما له خبرو نه حیران شوې او که خفه شوې هیڅ پوه نه شوم انا غواړم چې غلطه پوه شې رښتیا نن زما د ژوند تر ټولو غوره ورځ وه کېدای شي اما د خوشاله احساس نوې ښکار کړې خو باور وکړه چې زما خفګان ساله پر نه و اخه نو زړه مې ډاډه شو
زډیره ډارې دم چې کوم غلط کارونه کم یا کومه غلطه خبره ونه کوم زه ا دې زړه ته پاکه اسلامه ده امام ده هم دې لپاره زنګ وهلې وو ښه ده خوش به درته غواړم شپه په خیر مورې بارانه راځه زوی راځه کینه څنګه مور جانې خایمه باور که خایمه راځه زوی دلته کینه یو څو شیبې خبرې به وکړو د څه په اړه خبرې وکړو نه ګوره بالښت او څادر دی که نه زر کوه ځان له دې ځای ورکوه سالون کې ویده شه او مور ته مې دعا کوه وزلم که نه زه تا وژنم یوازې د مور لپاره مې دعا کوه یوازې د هغې لپاره څه شوي دي هغه سړي چې امانت وڅېده کړه ګورم چې هېڅ دې غږ نه باسې له مخې مې ورکه شه پاڅېږه زویا بلار میں کزن نہ ہوئے نو تال سرے مینہ کولا نا زویا ډیر وخت کېږي چې دواړه یو ځای نه یو ناسه او قصې مو نه دي کړي کله د کور جنجالونه خلاصېږو هو همداسې ده زویا عایشه څنګه وه زویا ګوره هر څوک یوه تېروتنه کوي ما هم تېروتنه وکړه وغه مې ومنله اوس هم هڅه کوم چې هغه جبران کړم سمه ده مورې سمه ده رښتیا خپل درسونه یې ویل او ډېره پښیمانه وه ای نام خدا که کوم څه ته یې اړتیا درلوده نو پام کوه چې یوازې پرې نه دي نه مورې هغه یې هېڅکله نه مني زویا داسې خو نه کېږي هر څه ته چې اړتیا ولري ما ته یې ووایه زه یې ورته پوره کوم سمه ده بارانه رښتیا زویا زه غواړم چې یو څه درته ووایم څنګه درته ووایم یعنې موری گوتمه دی لاندې غورځولې تا خو ول چې پراته لدې گوتمه هیڅ کله سانه شي اخیسته هموطنان عزیز اگر می خواهید مشکلات و پیشنهاداتتان را مستقیما به والی محترم بدخشان برسانید به شماره 455 تماس بگیرید و کد نمبر 33 را دایر نموده پیامتان را ثبت نمایید برای رساندن پیامتان به احمد فیصل بیکزاد والی بدخشان به 455 تماس گرفته سپس 33 را دایر کرده و پیامتان را ثبت کنید تو قرآن کریم مو لوڑا کرے دی افغانستان بیرغ لندے جگڑا کرو
د سولې او امنیت ټینګول زموږ دنده ده. ګډو ارزښتونو ته درناوی کوو. د افغانستان د یووالي لپاره موږ ټول سره ورونه یو. زموږ امنیت زموږ مسؤلیت. د نن او سبا د هوا حالاتو معلومولو لپاره له 3655 شمېرې سره اړیکه ونیسئ او وروسته 1012 شمېره ډایل کړئ. ایلی فوزهره دواره تختی دیلی او موږ ټول درته په یاد راولې هم داسې نه ده د دې کار لپاره ډیر زیار وباسي کنه پلاره ها که سن خور را باندې ها نظر کوي خو ایلی فوندې نشه بهاله ها نظر کوي ته دومره رزیل شوی چې په یوه بیگونه جلی دې تور ولګو مخوازه ګا مخ دې روانه وا زهرا سبا مازیګر شپږ بجې لا المارسخ خون کې د روح تربيت او پالنه کوي. جشنواره 12 ستاره افغان آماده شوید برای رقابت دیگر. علاقمندان ستاره افغان در ولایت کابل برای اشتراک در بزرگترین جشنواره موسیقی افغانستان با 456 تماس گرفته، بعد از انتخاب زبان کلید 5 را فشار داده و همچنان از طریق شماره 0791-91-5144 ثبت نام نمایید. در خبرونه د پارتی انرژی درینگ او رویال د انار جوس لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. آمنی وای موري بیرته په خپل په خوږ درې دي هو موري ټوله ورځ ویده و مخښو رښتیا دا چې یو ورځ ویده وینو ټول ایران پاتې و چې څو کیلوري رښتیا وای ټوکې نه کوم دوه دانې قابونه نو شو ویشلې او جنگونه کول توبه خدایا آمنی که خانه ای لوري لاړه شو ویده شه نه موري زه خایم اندېښنه مکوه سهر شوای کارگرانو پاسی گئی نن ډیر زیات کار لرو مایا تم اسما ده موري پاسی گم پری می دنو ادا پاسی گنو ادا ګوره ورته په دې خو په هیګ چم ډیر کار لرو ام د شپې میل مالرو سهر بخیر موری سهر بخیر حالا نو اتم پاسیگه سامده قاسم سامده بیا پا فابریکه که سره گورو ولی داسی گوری دا باید دلتا که دا مو جامعه می بدلی کم پوهیگم دا چه تا ببینم نه سپا می دوینه جریان داریگی لخدای غوارم چه دوینه جریان دیو داریگی او مرشی لخیره ده جبلاندی چه بایی پر لرغا گوای چه زیم باورو که خبریم بکم پا جنجال کیم که ویم نکم زمو لیوانه کریم پو خدای ما تا لیوانه کری وزلا تلا پایل نا هم داسه لیوانه ایوی پوهش بی تا پوهیگه چه زده والی نواجنم د خدای په فضل کلمې چې زوی نړۍ ته راشي بیا غواړم هغه وخت ته زما زوی ووینې او لیوانۍ شي له منځه لاړه شي زه خو بس تا زوی ووینم خو په دې نه پوهېږم چې ته به هغه ووینې او که نه سهار پخیر سهار پخیر ابرو لورې آمنه تا خیلی اوست؟ هو خشبه ایم
خاده زنده غوارم چه تانار و غو گورم خوشحالشم. رازه کی نه چه سرانه یو نه جوانده و سین کینو میرمن قدریه دفندق زمکو تزو ریختیا و ایلوری اوس نه دزمکو ده اصل وخرا رسیدلی لا باسم دفندقو پاره خبری که بی لا باسم کله چه حاصل ته نگدیش ول بیا در ته خبر درکو ته پدی کارونو کې ډیره تجربه لري توبه زما خدایا توبه پدې سار وخت کې ماما په غوسه کا بخاری خزه زه غواړم چې اسه مونږ سره لاړ شي مور جانې سمه ده اسمه تم راشه لنه زم مور مې نه روغه ده دارو مشه راغلم چې وګورم کوم څه ته اړتیا لري او کنه ابرو دې څو شېبې وروسته را رسیږي مونږ به یو څو شېبې په باغچه کې کار وکړو مننه کوم فرحت وروره سبیل خورې ته څنګه یې مننه وروره ژوندی اوسې اشم تاسو سره ځي چې مرسته وکړي خورې کېدای شي زه لاړه نه شم له تا سره پاتې شم مالکه را سره ده عیشې ته لاړه شه اندېښنه مه کوه ښه نو مونږ ځو عیشم له مونږ سره د مرستې لپاره ځي خدا تا سلار شیزم درزم یاد سنگه ایسی بل اخایم خوری جوانده یوزی امالی که با ما دیر بام کوی دستی ماوی خوری؟ ادیر امانا نکو امالی که چی دمرا ما تا بام کوی اومین دوارایی نوزکا دیر ایساساتی خبری کوی خواه نوزو پا بخچه کیه که کم ستا دی ارتیاورا تا ووایا حسی نم دی شپیدل تا پتی کیگو منا نکم رین داری خواه نو پزان دی پام کوا قاسم امر وکړه نن فابریکې ته مرزه اوس غواړ در سره خبرې وکړه دا غل سترګو لري وس سما ده خان سبزه بازار ته ځم چې کلمې کار خلاصې بیرته کور ته راځم کار مو چې خلاصې درځم سما ده بیا درته زنګ وکړه د خدای په امان من نامنه خوری بخنه غوارم نارین لوری خوستا قوه دامنه ده قوی پشان خونده وره نده اخکار خبره ده موری لسونه ده درد من مشه منه خوری دار رو موشه اوزلم چیر تزی؟ موری در مل می اخلم بیرتر ازم خواه سامده سا آزما زویا چیرته زی؟ فیم گوله ما زویا تکاوله شش ده باران که بیتر رو خانه که باران از دکره سامده لارشا اوی گوره موری اغا خپل پلار نه دیر اکره کلری آمنه تم داغن اکره کلری کنه اس می عادت کره کن دالی او ظلم را نغای چی تجوانده ای او یام را نوری پا قصه که نیم آه کنداله آه لایف لخوا تاسو ته یو به ساری ډالې د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست موږ تاسو ته په وړیا توګه سل انحصاري شبکې له 150 څخه زیات غوره نړیوال ټلویزیونی چینلونه لکه عربي فارسی افغانی کوردی او داسې نور چې غوره تصویر او غږ لري له HD ځانګړتیاو سره وړاندې کوو د خپل تفریحي نړۍ د ننداري لپاره یوازینی شیانو ته چارتیا لري یو ریسیور او یو 50 سانتی متره تاوه ده د تاوه او ریسیور د نصبولو لپاره کولای شئ له نږدې تخنیکی دوکانونو سره اړیکه ونیسئ شی د مولوی محمد یاسین فهیم اسلامي خبرونه د خپل ټلیفون لاره واوري 3055 سره اړیکه ونیسئ بیا 2340 کې کاږئ افغانستان خانه ماست آه تو گفتم میتونیم کسایی که جمعی مانند با وجود میام چالش ها و اینا واقعا قهرمان های اصلی هستند ما با وجود ده ها مشکلش نمیجا کار داریم زن اولاد خانه فامیل ولی بازم همیشه هم که میشه برسک طبیعی برداری سرک یک چیز رسم کنیم نی؟
و اونمو دین کی کشور افغانستان بر ما داره او دین خدا باید یک رقم یک رقم ادا کنیم. یوازې درې آسانه پړاوونو ته اړتیا شته تر څو تاسو وکولی شئ خپل د خوښې وړ خپرونې په ایچ ډي کیفیت کې ننداره کړئ. یو د شانتن، یو ایچ ډي امپیک 4 ریسیور او یو ایچ ډي تلویزیون. ایچ ډي مبارک. خون که د انسان معنوي پلار او مور دی. کولو اوس د راکونکو سریالونو لیدو لپاره نن مار سره اوسه ابلې اسماتورې امون غار مرو درځو مونږ ته پتا مې ساندیا ماحو ته هم ما سلامونه کبا له بارې ماحو زر کا چې را وخت کېږي وی له تزر کا ته ما ما جان کلی دي ته شو ده هغه انجلې خوبونه چې د ناشونو دودونو قرباني ګرځي د خوبونو او هیلو د اختیار کولو لپاره هڅه د مینې او لیوانتوب کیسه د یو غیرتل خزه د ژوند کیسه د یو ماشوم شوخی د خپل کورنۍ د اړیکو ساتلو لپاره لن مر سره مو شیبه لا رنگی نکړي. آغا د سرطان ناروغي لري هغوی و بیلی چه چه بی چه دکنه هغه سرطان لري څه د مشلی ورجان په مغزو کې مې کومه بل خبره روانه ده نه ایملی ناوی څه خبره ده سانډیا جانې ته زما په لیدو سره ولې داسې حیرانه شوې دیمینی دیوا سبا شپه و بجې او دیرش دقیقې للمر څخه اگر کوي چې زدا تا سره پریدم ها قسم جانه تعالی تر اوسه اسلام هیڅ نه ده پیژندلې قاسم هیڅ نه میرا باندې وکړه اوس په کور کې سواز مو آقا کار کن Thank you.
ګرانه په خیر راغلی. عائشه دلته ده؟ نه ګرانه، د برو برندارې باغچې ته تللې ده. ما ویل چې لږ ساعتي تیر شي که نه. سمه ده ترورې. سلام میرمنې، له لیدو نه مو خوشحاله شوم. مننه کوم، نه یې اخلم. هو میرمنې، ته ولې دومره د لیونتوب کارونه کوې؟ باید د شپې لپاره یو څه واخلم. په دې کارونو کې هېڅ تجربه نه لرم. کیک واخلم او که چاکلیټ واخلم؟ نه نه، چاکلیټ خو په خاصګارۍ کې اخیستل کېږي. خواړه اخلم ښه به وي. که کار مو که کارگرانو ډیر ستونزمن کارونه مو ترسره کړه. ښه نو انجینو، د نن لپاره بس دی. هسې نه هم ډیر کارونه پاتې دي، باید د شپې لپاره چمتووالی ونیسو. زما په نظر د شپې ډوډۍ نه وروسته کوم څه واخلو او که نه؟ لکه څه شی واخلو مورجانې؟ څه پوهېږم، خواږه یا کیک یو شی به واخلو. سمه ده، زه یې راوړم. سمه ده، ځم در سره ځم. راځه. نه زه یوازې ځم، په خپو ځم. داسې نه کېږي. مورې مایا ویل چې ځم، هسې نه موږ ډیر کارونه لرو. خانو سمه ده، یوازې لاړه شه. زه ځم او راوړم یې. همدلته ودروه. راځه وروره. ما ته دې وویل دلته نو سوده نه رضا دي وروره، دې پلاو راشه. هله امر وکې قومندان صاحب. څنګه یې؟ د خدای فضل دی، ښه یم. تاسو څنګه؟ مننه کوم، ښه یم. اما غوښتل چې تا نه یو څه وپوښتم. له ما نه؟ البته چې پوښتنه کوی شئ. تاسو سره څه مرسته کولی شم؟ ها نیم کیلو لدی خواګونه راکی. او راز په خیر. خانم موري، او څه وکو؟ لورې یوه شېبه خو غلې شه. سمه ده، غلې کینم. لکه چې د مرکې لپاره راځي. مورې څه وکم، نو ډېره ورخطا یم. نن شپه به وګورو چې هغه هلک څوک دی چې ته یې دومره وارخطا کړي. فرهاده وروره، دا کور خو ډېر ښه نن دی. ادا بده ده، برقي جاړو چېرته ده؟ زه همدا اوس دا ځای پاکوم، هیله کوم. په هغه بلې کوټې کې ده. سمه ده. مورې څه وکړو؟ د نن شپې لپاره څه پاخه کړو؟ موږ خو هېڅ وخت نه لرو. هموطنان عزیزی که میخواهید مشکلات و پیشنهاداتتان مستقیماً به رهبری وزارت معارف برسد، با شماره 455 تماس گرفته کلید 10 را فشار داده و پیامتان را ثبت نمایید. برای رساندن پیامتان به رهبری وزارت معارف به 455 تماس گرفته، سپس 10 را فشار دهید و پیامتان را ثبت کنید. وطن یعنی بهشت آزاده کهسار، نترس از طالب و داعش خونخوار. وطن یعنی شکوه و سرفرازی، وطن یعنی شکوه و سرفرازی. وطن یعنی ز عالم به نیازی، او خدا جان دلم تنگ است، دل دشمنان مسنگ است. و
وطن یعنی گذشته حال و فردا، تمام سهم یک ملت دنیا. وطن یعنی عزین و ایرانی آباد، وطن یعنی عزین و ایرانی آباد. وطن یعنی علیه دشمن استاد، او خدا جان دلم تنگ است، دل دشمنان مسنگ است. او خدا جان دلم تنگ است، دل دشمنان مسنگ است. این وطن ماست و به خاطر تمامیت آن با هم متحد شویم تا آینده اولاد خیش را حمایت کنیم. ما مسئولیت داریم تا بر علیه اعمال جنایتکارانه طالبان و داعش صدای خیش را بلند کرده کشور خود را یک محل بهتر بسازیم. اگر میخواهید پیامتان به گونه مستقیم به والی محترم ولایت هرات برسد، لطفاً به 455 تماس بگیرید. بعد از فشردن کد 4040 پیامتان را ثبت نمایید. برای رساندن پیامتان به والی هرات به 455 تماس گرفته، سپس 4040 را دایر کرده و پیامتان را ثبت کنید. یوازی دری آسان پرونو تاریتی هشتا ترسو تاسی وکاولای شی خپل ده خواخی ورخ پرونه پیش دی کیفیت که ننداره کری. یو دیش انتن، یو ایج دی امپیک 4 ریسیور او یو ایج دی تلویزیون. ایج دی مبارک. خون که دی طولنی حقا رو خانه دیواده چه پرانای خپلا لارا سمولی شو. د خځه او خاون ترمنځ اخو وړ وړ جنگونه حتمان کیږي. ته ولې د دروغ ډاټا غته ورکوې؟ د کوم وخت نه چې هغه د زنونه غورځېدلای وو دا کار کول نه بند کړی. څه خبره ده انګور؟ ما ته کنه د معلوماتو په برخه کې دنده پیدا کړه. کتل دې کونه د باندې دانې ته وتلې نو خبره به ډیره زیاته لویه شي. هو مات کوبالا سبا شپه اته بجې او دیرش دقیقې لال مرسخه. فکر کوم چې ته مې غلط وګڼلې. ګوره کوچنی، ته رښتیا وای، باید له کوچنی ویلو نه دې پوه شوی وای. بخښنه غواړم. هیله کوم داسې مه وایه. ته ما سره تا سره څه دا خبره د پیټې کې نه لري. پوهېږم هسې نم نه غواړم چې ویلرې. ستا خبرې ما ډېره ځوروي باور وکړه. لکه څنګه چې راته وای زه کوچنی یم، زه لا تر اوسه هم ناپوه یم، ماشومه یم، خو زما خبرې هېڅ ارزښت نه لري. زه په رښتیا هم درنه بخښنه غواړم. سما زویا څه وشو؟ فلم خلاص شو؟ نه، راغلم چې ستا پوښتنه وکړم. زویا زه ښه یم، ستا انا سره مې خبرې کولې. ته روغه اوسې. اسلام، کله چې څوک د باندې ناراضي بیا سلام وایي. سلام مورې. خپل درمل دې واخیستل؟ هو. هو
نو اوس به وګورم ښاغلی بارانه چې د دې فلم د لیدو نه وروسته په خپل کاکا باندې وسله باسي او که داسې ډي د هغه په مخ وهي بیا خپله پوهیږي. ښه نو اوس ووایه چې د خپل د ماشوم لویېدل به ووینې او که نه ښاغلی کیندل. باور وکړه دا وروستی دی دا او که دا سرداره باز دی نو زویه له سهاره چې دا جامې او دا جامې وایې اګوره یو کار وکړه دواړه سر په سر وغونده او لاړه شه ډېر به ښه شي. وروره دا هسې خبرې پرېږده زه له ډریور خطا یې نه پوهېږم څه وکړم. ته یو ځل د مېرمنې ورو په وړاندې ما کم راوله بیا زه پوهېږم چې تا سره څه وکړم. زویه لاړ شه. کوم څه خو کم نه دي همداسې نه ده مورې؟ هر څه سم دي ادا غلی شي. اوف ادا احمق نو څه شو؟ بلې چېرته یې سرداره؟ لکه چې نه راځې. نه په لاره کې هم درځم تر لاسه دقو پورې درسېږم. سمه ده زه راځه موږ درته په تمه یو. سمه ده. کندالا هغه ورځې امنه ناروغه شوه خو تا یو ظلم د هغې پوښتنه ونه کړه. هغه ښځه هره ورځ خواړه چمتو کوي او خدمت کوي فکر نه کوي چې ګناه لري. ها ګوره مورې ما خو هېڅ وخت پیدا نه کړ زه یې زړه لاسته راوړم. او زما خدایا څه شوي دي کندالا؟ رښتیا وایم مورې نه هغه ښاري ښځه شته او نه یې لورګانې او نه موزله هم شته. د پرون شپې خواړه دې ولیدل او د نن شپې خواړه به ګوره خدای دې له بد نظره وساتي. البته چې امنه له بستر نه پاڅېدلې. پلاره مورې مې ناروغه شوې وه. هو پوهېږم خو نامه خدا زرخه شوه. ای امنې زرکه پاڅېږه زما په قاب کې اوسه کېده که نه له لوږې مړ کېږم. هغه په خاطر خپل ځان راحت احساس کوم. د هغه په خاطر مې خپل ټول کارونه په وخت سره ترسره کوم. د هغه په خاطر مې خپل ټول پروژې په منظم شکل ترسره کوم. دا ټول اسانتیاوې مې د افغانستان سوداګریز بانک د حساب پر پرانستلو سره ترلاسه کړې. مننه د افغانستان سوداګریز بانک. تاسو کولای شئ د مولوی محمد یاسین فهیم اسلامي خبرونه
د خپل ټلیفون لا لارې واورئ. 3455 سره اړیکه ونیسئ، بیا 2444 کیکاږئ. کولو او ستره کون کو سریانونو لیدو لپاره لن مار سره اوسه ابلی اس ماتروري امون غار مرو درزو مونږ ته پټه مای ساندیا ما هو ته هم ما سلامونه کبا له وره ما هو زر کا چر وخت کیږي وی نه ته زر کا ته ماما جان کلی زی ته شو ده هغه انجلی خوبونه چې د ناشونو دودونو قربانی ګرځي د خوبونو او هیلو د اختیار کولو لپاره هڅه د مینې او لیوانتوب کیسه د یو غښتلې ښځې د ژوند کیسه د یو ماشوم شوخی د خپلې کورنۍ د اړیکو ساتلو لپاره لن مار سره مو شیبې لا رنگینې کړئ. یو هوډ منا انجلۍ چې غواړي خپلې هیلې پر اختیا بدلې کړي. زه یاوازه او یاوازه استاله کابل نه هیرشم او ستونزه چې دا انجلۍ باید ورسره مخ شي. دا یاوازه زما حق کیږي. ته په دې کې هیڅ کوم کار نه لري. د مینې دیوا لشن به تر پنجشنبه د شپې و بجې او دیرش دقیقې لا لمر که خپل ګران عمر زموږ د اصلاح علم او خیارې لپاره صرفوي. یو تیروتنه کولای شي د لویو بیلتونونو لامل وګرځي. اوهو فناتیکا او دا بیلتونونه رو رو په کینې او دښمنۍ بدل کړي. ډېر به درته ګران تمام شي. هغه دښمنۍ چې د حل لارې یوازې غچ ده. اوهو مشاره کړه. خو د مینې او ملګرتیا پر وړاندې هیڅ هم تاب نه راوړي. مدهوبالا هر شپه 8:30 للمر څخه. آسمه چیرته ځې؟ خپل خواړه دې نه دي خلاص کړي؟ نه زه نه خورم. زویا چیرته ځې؟ زم چې فلم ګورم. آمنه زرکا وکنه. ډیر ستړی شوم. خو تر اوسه لا د فلم پایل دی، ډیر کارونه لا پاتې دي. راغې دا انجلۍ لیونۍ ده. او په خیر راغلې. خوشاله اوسه. انل شپ ډیر په سهمت شوې. دا ګلان مثال پر راوړي. امانه نه کوم. اهلا نو راځه چې ټول ستا په تمه دي. خیرات خدای خغل قسم لکه چې بی وخت راغلم. ا
قاسمه؟ زرات لاشم راز راز ها تشي بدي؟ فيلم قولما انت كينا زبي روخانك؟ نا زيخ بلا روخانك هم تل بيك زرا دي حقا دل هي بيام غالي چه هو دي جره بي سلام مخامو بخير بخير راغلي مورمي ده سلام بخير راغلي فرهاد ورور ادام کچھ نئے روزگار ده سلام سلام ادام زما اخبار گونی خور امایا Asama'da tamamlar aşağı. Kaka! Asama!